Hi, my name is Shelby. زما نوم شلبی دی او یو ولس کلن یم. زه خبرو کې بندیږم. له ډېر کوچنیوالي ښکاره به چې شلبی په خبرو کولو کې ستونزه درلوده. دی وایي ښوونځی ورته ګران و، خو ملګري یې اوس بلد شوي چې دی خبرو کې بندیږي. لا هم ورته زړه تنګوونکی حالت دی. ډیر بد مې راځي چې کله خلک هڅه کوي خبره دې را جوړه کړي، ځکه زه یې ژر پوره نشم کولی. خلک بېله دې چې پوه شي ستاسې په خوله کې درلویږي، ځکه نه پوهیږي چې غواړي خبره وکړي. دا په 25 کلنۍ کې زه یم. خپل نوم وایم. چې می یادیږي نو په خبرو کې بندېدم او ډېره خواري مې کړې چې دا ستونزه حل کړم. لس کاله وروسته زه اوس په بی بی سي کې د خپرونو جوړونکی یم. هېڅکله مې پر دې چې خبرو کې بندېږم چاته نه دي ویلي. زما ډېر همکاران به لا نه وي خبر. د کلونو په اوږدو کې مې پرې د برلاسۍ چلونه زده کړي دي، خو اوس مې هم په ټېلیفون خبرې کول نه خوښېږي. او ډېر داسې لغتونه شته لکه خپل نوم چې له ویلو یې ډډه کوم. د بریتانیا پخوانی وزیر اډ بالز ښه پوهیږي چې د داسې چا لپاره چې د لوړې رتبې دندې وي په خبرو کې بندېدل څنګه وي. کله چې د کابینې غړی شوم او په هیواد کې د ښوونځیو مسؤلیت را د غاړې شو، خبره ډېره بربنډوونکې وه. ډېره راته ګرانه وه چې د بل چا لیکل شوي توري ولولم. یو وار بند شوم او له شامې د کارګر ګوند یو چا غږ واورېد چې په زغرده یې ویل دا یې له وزیر دی، خپله خبره لاسمه نه شي کولی. کله چې راته وویل شول د حالت په اړه مې باید خلک خبر کړم، نو ما ویل نه، کمزوري داسې نه شم منلی. زه وزیر یم او خلک د دې تمه نه لري، او په اړه یې ډېر اندېښمن وم چې خلک به مې کمزوري او ناکامي وبولي. جو بایدن به په امریکا کې لومړنی ولسمشر وي چې په خبرو کې بندیږي. Vice President Biden, your response, please. Our response is, look, this isn't about... There's a reason why he's bringing up all this malarkey. اوس پرې سم نه پوهیږئ، ځکه چې د کلونه کلونه کار کړی دی چې کنټرول یې کړي. I learned so much. ما له همدې په خبرو کې بندېدو ډېر څه زده کړي دي. د نورو خلکو دردونو او کړاوونو په اړه یو پوهاوی راکړ. پوه یې کړم چې هر څوک یو څه لري چې دوی ورسره مقابله کوي او یا هڅه کوي پټ یې کړي. د شلبی پشان ماشومان لپاره په خبرو کې بندېدو په اړه د جو بایدن ښکاره نظر ډېر الهام بخونکی دی. دا هڅوونکی دی چې معلول خلک ګوري چې ستونزه یې تر ما هم ډېره ده، خو بیا هم هڅه کوي او مخته ځي.